دا راته ووایي چې په کوم ټایم کې دغه سیلاب راغی تاسو په ټایم کې کوم ځای وئ؟ موږ په دې دکان کې وو موږ کوشش کوو چې موږ د سامان اوچت کړو لږ اوچت کړو او شوکیسونو ته ورسوو او چونکې اوبه دومره په تیزۍ سره را روانې وې چې موږ دومره وکړو چې د بار ځای ته ووتو د شټل هم راښکته کړو او موږ په دې ځای کې راګیر شو اوبه زموږ نه مخکې شوې او بیا موږ په دې ځای کې راګیر شو موږ دې شټل ته ډډه والې د هغې سره شټل په موږ مات شو زه وما زما ورور یو دا ګاونډي یو دا کس و موږ څلور واړه دلته کې په دې ځای کې راګیر شو بیا موږ سره د وتو څه لار نه وه زما ورور بیا په دې ټلیفون په دې ستن پورې نښتی و بیا خلکو په رسۍ باندې په بره وخېژو او زه یې په رسۍ باندې په رسو باندې وتړلم او په دغه د بجلۍ په دې ستنې په بره وخېژولم ډېر ناڅاپه او انتهایي ګمبیر صورتحال و د قیامت علامې وې مرګ هم ډېر د نږدې نه ولیدو او نور باقي جو خدای پاک زموږ هغه سرونه بچ کړو نور خو جو حالات ستاسو د مخې دي چاپېره یې نه د کاروبار ختم دی دکانداري ختم ده په المارۍ کې هېڅ شی نه دی پاتې شوی د تلې د کاونټر د کرسۍ د هر شی پورې وړي دي هلن کې چې ګودام یې هم ختم کړی په ګودام کې مالوچ و زمونږ میزري و او ګودام ځانه د سامانونو ډک و هغه هم خالي کړی دی او بس دغه شان څومره وخت دلته کاروبار کوئ او څومره وخت یاره زمونږ د دې کاروبار تقریبا 50 سال شو دلته پخوانی زمونږ د نیکه د وختونه بیا زما د پلار د وختونه اوس زه په درېیم دغه کې زمونږ دا کاروبار دی زمونږ دا دکانداري ده موږ را روان یو په دې سیسټم کې څومره نقصان هم شوی دی کم از کم د 25-30 لک روپو نقصان زما په کم اندازه باندې شوی دی چې لکه هم ګودام سره د مالونو ډک هغه خالي شوی او دکان جو تاسو شاته یې نه چې دا دوه دکان دی یو شاته دی یو دا دی او په دې کې هېڅ نه دی پاتې چې زه یې پکې خرڅ کړم زه ورته کښېنم او لکه اوس چې زه دا کوم زه به څه چل کوم نوی کاروبار به شروع کول غواړي نوی بار څه دا کول غواړي زاړه هېڅ نه دي پاتې دا راته ووایي لکه کاروبار شروع کول کوم مال غواړي او ډېر دوباره به د کاروبار شروع کولو لپاره څه کوئ څه طریقه بس د الله نه به سوال کوو نو زموږ سره هېڅ متبادل دغه نشته چې یاره زموږ سره یا څه متبادل څه داسې څه دغه وي چې هغې نه موږ ته څه دغه راشي بس ناست وي د الله په دغه باندې چې څه چل کېږي ګورو چې الله تعالی موږ له به څه مخه پېښه کړي موږ له به څه جوړي الله تعالی که نه چې څنګه زموږ نه دا واخېسته نغدې څومره پیسې وي نو هغه هم تللي دي په ګلې وي زموږ د پیسو ډکې وي هغه هم تللي دي لکه کم از کم 2.5 لک روپۍ یو ځای کې موږ یې ښودې وې 2 لک روپۍ په بل ځای کې پرتې وې څه د دې ګلو کې د سامانونو خرڅېدو د اوګرایي پیسې وې موږ به ترې اوګرایي والا پیسې ورکولې نورې به پاتې کېدې څه به خرڅېدل موږ به بیا په هغې کې کېښودل نو کم از کم چې نه 5-6 لک روپۍ خو زموږ نه نغدې تللي دي هغه چې لکه 1-2-3 وې په هغه دغه کې کور بچ دی د اوبو نه الحمدلله کور زموږ اوچت دی خو بس دغه د کاروبار نور د کلی زموږ نه لاندې خو د تاڼې نه شاته چې څومره کورونه دي ټول ډیمیج شوي دي په هغې کې اوبه دي خو لکه بذات خود زموږ کور دی نه لږ اوچت دی